آیا تر اوسه مو یو ښه ډیزاین جوړ کړی دی؟ راځو پیکسل لاب را خلاصو. پیکسل لاب نه وروسته باید د اپشن ته راسو او دغه د رنګ اپشن ورته انتخاب کو. دلته د بل کونج ته راسئ او کلم باندې کلیک وکړئ. دې ځای کې باید تاسو دغه رنګ ته راسئ او دغه باید داسې شین سي، صفا سي، باید مشکله مو دغه رقم صفا کې اوکې باندې کلیک وکړئ او د بل کونج کې چې تاسو ته معلومیږي دا هم باید تاسو داسې صفا کړئ. نو په دې رقم باندې باید تاسو د دې سایز هم ورته برابر کړئ. نو که چیرې تاسو د واده یا د بل څه دپاره غواړئ نو تقریبا باید 800 ونیوي سي. د دې ځای نه تاسو باید راوځئ او د بیک ګراوند باید ورته راواخلئ او رنګ یې باید تاسو ورته ژیړ کړئ. نو دغه ژیړ رنګ باید تاسو ورته راواخلئ یا مالټۍ رنګ. نو دا باید د چپه لاس ته واړول سي او په دې کونج کې باید داسې برابر کښېښول سي. نو کله چې تاسو داسې برابر کړئ دا بیا باید تاسو یو بل بیک ګراوند هم ورته راواخلئ. نو باید په دا ځای باندې کلیک ورته واخلئ او دا رنګ باید ورته شین سي. نو بیا باید د دې سایز تر هغه لږ څه کم سي او دا باید داسې یو څه اندازه د دې سایز غټ سي. نو دغه هم باید تاسو لږ څه سایز یې غټ کړئ. په دا طریقه باندې بیا کلم اپشن ته راسئ. دلته تاسو باید یو څه ولیکئ، یا د واده په اړه وي یا مثلا داسې یو بله کومه خوشحالي وي دغه په برابر باید تاسو دلته یو څه ولیکئ. بیا په اوکې باندې کلیک ورته واخلئ. کله چې مو اوږده لیکنه جوړه کړله رنګ یې باید سپین کړئ. نو دغه رقم باید پای ته راسي او د دغه صفحه چې ده دا هم باید تاسو ورته سپینه کړئ. نو بیا باید تاسو راسئ دغه رقم دغه یو پوینټ ته. پوینټ باید تاسو ورته انتخاب کړئ چې ډېر خوندور پوینټ وي. د دې سایز باید تاسو یو څه ورته کم کړئ. کله چې مو یو سایز کم کړئ بیا به تاسو دغه لاندنی خط راواخلئ او ورته نږدې به یې کړئ. نو د دې دپاره بیا تاسو ګالري ته راسئ، خپل عکس باید ورته انتخاب کړئ. که مو چېرته عکس ورکوئ نو دغه عکس سایز باید څه کم کړئ. په دغه طریقه باندې باید سایز کم سي. نو بیا باید تاسو دغه سایز چې کوم دی دا عکس باید برابر کړئ. بیا نو تاسو دغه کوم سایز چې دی اوس هم نه دی برابر خو دغه اپشن باندې هم تاسو برابرولی سئ. نو کله چې دغه رقم خوندور سو سایز یې بیا باید د کلم اپشن ته راسئ او دلته بیا باید یو څه ولیکئ د تاریخ په اړه یا مثلا داسې ورځ وي دغه ورځ هم باید تاسو ورته ولیکئ. بیا باید تاسو دغه پوینټ ته راسئ. پوینټ کې باید دا په یو ښایسته تور باندې ولیکل سي. نو د دې کوم سایز چې دی دا ډېر غټ دی د هغه سایز یې باید څه کوچنی سي. نو دا باید د رسته لاس کې کښېښول سي ځکه چې پښتو خط دی. بیا تاسو کلم اپشن ته راسئ. دلته باید ادرس یا داسې مثلا نوم باید دلته تاسو باید ورته ولیکئ. کوم خپل په اړه وي د ملګري په اړه نوم وي هغه نوم باید تاسو دلته ورته انتخاب کړئ. په اوکې اپشن کلیک ورته واخلئ او د دې پوینټ رنګ چې دی باید هغه رقم ښایسته او منظم سي. بیا به تاسو دغه نوم چې دی لږ څه داسې غټ کړئ. بیا به تاسو راسئ دې بیک ګراوند ته دغه باید ورته راواخلئ. نو د دې سایز باید دا رقم یو رنګ یې هم تاسو باید په دا طریقه باندې کړئ. نو بیا به تاسو دا اپشن ته راسئ او دا به لاندنۍ ته واړوئ او دغه لوړ نوم چې دی دا به په اسانۍ سي. نو دغه رقم تاسو کتلی سي. نو بیا تاسو نوره لیکنه وکړه مثلا هغه به هم داسې ورته ایږدئ تاریخ یا مثلا د واتساپ شمېره د زنګ نمبر مثلا داسې هر څه چې وي بیا به تاسو هغه داسې ورسره ایږدئ. نو بیا چې تاسو کله یو بل بیک ګراوند راواخیستئ یو غټ بیک ګراوند د صفحې دپاره باید داسې ښه منظم کړئ. بیا به تاسو په دې اپشن کلیک ورته واخلئ هغه به لاندې سي. بیا به یو بل بیک ګراوند راواخلئ. د دې رنګ باید دم باید دومره غټ سي چې ټوله صفحه ونیسي او د دې رنګ باید تاسو ورته زرغون کړئ. نو په دې طریقه باندې تاسو باید دا رقم منظم کښېږدئ او دا بیک ګراوند هم باید لاندې کړئ. بیا صفحې ته راسئ. لاندنی
بیک ګراوند باید په اسانۍ ته واړوئ په دغه طریقه باندې. نو کله چې مو دغه رقم طریقه ورسره وکړه ملګرو، بیا به تاسو راسئ د دې بیک ګراوند دغه کومه فاصله چې ده دا به هم ورته سره کړئ او په دغه طریقه به یې ورته د نامه بیک ګراوند به هم باید دغه لیکې ورته بغلې ورته سور کړئ په دغه طریقه باندې. نو دغه رقم به یې کړئ. د ثبتولو دپاره په دې لوړ په اسانۍ اپشن کلیک ورته واخلئ، دویم اپشن ته راسئ او په دې سیو باندې کلیک ورته واخلئ تر څو ثبت سي.